د کوروالي پر مهال د مېرمنې شرمګاه یا پسته کتل کومې ګټې لري؟ سلام ګران لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامې مو په تن وي. زه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي ویډیو سره حاضر یم. هیله ده چې د پام وړ مو وګرځېږي. تر هر څه دمخه باید یادونه وکړم، که زموږ چینل مو نوي سبسکرایب کړئ نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د بلې نشان ووهئ. مننه. اکثره ملګري په دا سوچ او فکر کې وي چې کله مېرمنې سره په لومړي ځل یعنې د واده 2 یا 3 ورځې وتې وي، داسې نارینه یا داسې ځوانان شته چې په ډېرو اکثره اصولو باندې نه پوهېږي. نو د دې لپاره دوی نه لاره ورکه وي چې څه باید له مېرمنې سره وشي او څه ونه شي. د یو ورور د دغې ډلې څخه پوښتنه کړې وه چې آیا د خپلې مېرمنې سره د کوروالي پر مهال د مېرمنې شرمګاه ته کتلی شو که نه شو کتلی. لکه څنګه چې موږ تاسو ته الله پاک هر حدود او هر اصول ایښي دي، نو دغه راز په هر وخت کې باید هره طریقه چې په هر اصول وي نو باید پر ځان مراعات کړو. کله چې د مېرمنې سره کوروالی کوئ نو باید هر څه په نظر کې ونیسو. د دې ترڅنګ دغه هم یو اصول دی چې کله تاسو کوروالی کوئ نو هغه څه باید په یاد ولرئ کوم چې تاسو ته او زموږ ټولو ته پیغمبر سلام ښودلي دي. کله په کوروالي کې هم د مېرمنې شرمګاه ته کتل نه دي پکار. د مېرمنې شرمګاه ته کتل کېدای شي ستاسو اولاد د هغه سترګو ته کوم ضرر ورسېږي او یا هم د هغه بدن په غړو کې کوم غړی یې کوږ شي. نو دا تاسو کولی شئ هغه ملګری چې د دې پوښتنې سوال یې کړی و چې آیا مېرمنې ته په کوروالي په وخت کې د هغې شرمګاه ته کتل پکار دي او که نه دي، نو باید هېڅ وخت داسې کار ونه کړو کوم چې د اصولو خلاف کار وي. نو هیله کوم ملګرو چې زموږ هره ویډیو چې موږ تاسو ته جوړوو تاسو د مشکلاتو د حل لپاره یې جوړو. دغسې هر څوک کولی شي موږ سره په رابطه کې هم شي او موږ ته کمنټ وکړي تر څو خپل مشکل حل شي. نو هیله کوم ملګرو چې زموږ د ویډیو څخه غلط مطلب وانخلئ، زموږ ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ او زموږ چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. مننه.